خبره چې سرونه نخلاصيږي وا په خبره چې سرونه نخلاصيږي چې سرونه نخلاصيږي اغه ساکي زابونه نخلاصيږي وا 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 ډیر ښه خبره چې سرونه نخلاصيږي چې سرونه نخلاصيږي اغه ساکي زابونه نخلاصيږي او زه خو تاسو له درس هم وتله وا زه خو تاسو له درس هم وتله زه خو تاسو له درس هم وتله لا تر اوسه مې درسونه نه خلاصيږي وا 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 زه خو تاسو له درس هم وتله له درس هم وتله لا تر اوسه مې درسونه نه خلاصيږي لا تر اوسه مې درسونه نه خلاصيږي وا او تارا کړه لاس مې اوس په لاس کې نشتا تارا کړه لاس تارا کړه لاس مې اوس په لاس کې نشتا اوس مې هم درنه لاسونه نه خلاصيږي وا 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 تارا کړه لاس مې وا تارا کړه لاس مې اوس په لاس کې نشتا اوس مې هم درنه لاسونه نه خلاصيږي وا او د سپرلی سره ګلونه نه خلاصيږي د سپرلی سره ګلونه نه خلاصيږي د سپرلی سره ګلونه نه خلاصيږي وا د سخیانو خیراتونه نه خلاصيږي وا وا ډیر ښه ډیر ښه ولای حس په ملنګي کې فطور نشتا لای لای حس په ملنګي کې فطور نشتا لا ممتاز سره شیرونه نه خلاصي وا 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 لای د شیر بیا وایم لای حس په ملنګي کې فطور نشتا وا لا ممتاز سره شیرونه نه خلاصي نه خلاصي.